بله چین زموږ په څنګ کې ډېر مهم او پیاوړی هیواد ده او د چین سره زموږ اړیکې ډېرې مثبتې او ښې تېرې شوې دي غواړو دغه مثبتې او ښې اړیکې لا قوي او لا پیاوړې سي او یو د بل باندې د اعتماد کچې ته لا ورسېږي مکه کې د نظام په شکل تبارز کول چې سره به ان شاء الله ډېر ښه او پیاوړی اړیکې جوړو ځکه چې یو د پرمختګ په حال کې هیواد د افغانستان ته د اقتصادي لحاظ ډېر ګټه رسول شي او موږ د چین پانګونې هیله لرو د چین د صادراتو هیله لرو چې موږ مخته صادرات ولرو زموږ ملک په آبادۍ کې له موږ سره کومک کوي او موږ به ان شاء الله ښه ګاونډیتوب وسره阿富汗得以摆脱外国的军事占领，阿富汗人民迎来国家和平与重建的新起点，阿富汗的历史翻开了新的一页。 中国驻阿富汗使馆是中阿交往的重要渠道，目前使馆正常运作。